پوستک حیرانون کسیس. د انسانانو ظاهری ښکلا او متناسب توب یې ډیره د پوستکې له امله ده. هغه نازک یو بل سره وصل حسي چې ستاسو د بدن بهرنۍ حصه پوښوي. شاید درته یو معمولي غړی ښکاري، خو په اصل کې یو حیرانوونکی غړی ده چې جزئیات او کړنه یې بې نقصه ده. ستاسو پوستکی د بدن تر ټولو اوږد غړی ده چې تقریبا د بدن 15% وزن تشکیلوي، او تقریبا 2 متره مربع پوستکی ته اړتیا ده چې ستاسو عضلات او هډوکي وپوښوي. ځواکمن دی او تر ډیره کش کیدونکی ده. د بهرنیو عواملو په وړاندې ساتونکی هم بلل کیږي. کله چې زخمی شي، ځواک لري چې بیرته ځان روغ کړي. تقریبا د زرګونو باکتریاو او میکروبو لپاره یو کور ده چې په ګډه یې تعداد 1 تریلیون باکتریاو ته رسیږي. ستاسو پوستکی له 3 برخو نه جوړ شوی ده. اپیدرمز چې بهرنۍ ساحه ده او د مړو حجرو نه جوړه شوې ده. درمز منځنۍ حصه چې پکې ویښته او عرقي غدې دي. سبکتویز یا ښکتنۍ ساحه چې پکې د وینې رګونه او واسطه ده. د انسان پوستکی په هرو 28 ورځو کې یو ځل نوی کیږي. په اصل کې هره دقه کې 1500 مړې حجرې ستاسو له پوستکي تلیږي چې بیا په خاورو بدلیږي. دا په دې معنی چې یوازې 50% ستاسو د کور خاورې په اصل کې ستاسو د مړ پوستکي له امله دي. ستاسو پوستکی په اصل کې ستاسو د وجود درجه حرارت په څیر کار کوي. کله چې هوا ګرمیږي، نو عرقي غدې پکې فعاله کیږي ترڅو ستاسو بدن یخ وساتي. دا یعنی خولې کول یوه داسې کړنه ده چې له امله ستاسو د وجود حرارت تنظیمیږي، او کله چې هوا یخه وي، نو د وینې رګونه ځان راجمع کوي ترڅو د ګرمې وینې مقدار چې پوستکي ته رسیږي محدوده کړي، او له امله یې د بدن حرارت ضایع نه شي. په یخ هوا کې د پوستکي سوری هم کوچنی کیږي ترڅو د بدن حرارت حفظ کړي. د پوستکي تر ټولو مهمه کړنه دا ده چې مو د لامسي حس نه خبروي. په هر میلیمتر مربع پوستکي کې د اساس حجرې شته ده چې موږ لامسه ادراق باندې قادر کوي او پیامونه انتقال کوي. له هر میلیمتر مربع نه عصبي ریښو ته او له هغه ځایه بیا مغز ته ځي. پخوا داسې فکر کېده چې د درد او لمس احساس یوازې مغزو پورې اړه لري، خو وروستیو څېړنو ثابته کړې چې پوستکي کې داسې اغزي شته ده چې له هغوی پرته انسان نشي کولی چې د درد حس ولري. څلور اصلي اغزي پوستکي کې شته ده چې فشارونو ته غبرګون ښایي. هره دا اغزه یو ځانګړی فشار په وړاندې چې لامسي وي ځواب وایي. د مایسنر اغزه سطحي لمسونو ته غبرګون ښایي. میرکل اغزه فشار او بافتونو ته غبرګون ښایي. رفنی بیا کشش کولو ته، او پسنیان اغزه بیا لرزی او ژورو فشارو ته غبرګون ښایي. او بشمیر عصبي ریښې هم پوستکي کې موجودې دي چې درد او حرارت سنجش کوي. د بیلګې په ډول، کله چې ستاسو لاس په اور لګیږي، نو د دې اغزو له برکت هغه وخت تاسو د حرارت او درد احساس کوئ. تقریبا 1500 اغزي یوازې د حرارت د درک لپاره شته ده، او تقریبا 3.5 میلیونه اغزي د ادراک لپاره شته ده. دا علمي حقیقت ده چې دې وروستیو کې کشف شو. په اصل کې قرآن کریم یې په اړه 1400 کاله پخوا ویلي دي. دا آیت موږ خبروي چې په پوستکي کې یو څه شته چې له امله یې موږ د درد احساس کوو. لکه څنګه چې موږ ته عصري علم خبر راکوي، دا چې موجوده اغزي په پوستکي کې د ادراک مسؤلیت لري. که چیرته فرد ژورې سوځیدنې سره مخ شي او دا اغزي له منځه لاړ شي، نو نور به انسان د درد احساس ونه کړي. د همدې امله الله تعالی فرمایي، هر کله چې پوستکی وسوځېده، نوی پوستکی ورکوو ترڅو عذاب وسکي. پروفیسر تجاسن د چینکای پوینتون د اناتومی برخی رئیس په تایلند کده.
هغه ډیر وخت د درد اغزو اړوند څیړنه وکړه. په اصل کې هغه باور نه کوه چې قرآن دې دا ساینسي حقیقت څوارلس کاله پخوا ویلی وي. خو وروسته یې د قرآن د دې آیت اړوند ژور فکر وکړ. پروفیسور تجاسن دومره د آیت د کرتوب او سموالي تر اغېزې راغی چې په اتم طبي کنفرانس چې د قرآن او سنت د علمي نښو اړوند په ریاض کې ترسره شو، هغه په عام محضر کې وویل: زه په دې باور یم چې هر څه قرآن کې څوارلس کاله پخوا ویل شوي حقیقت لري، او دا د علمي موندنو په اساس د اثبات وړ دي. دا چې محمد صلی الله علیه وسلم لیکل او لستل نشو کولی، نو هغه باید یوازې پیغمبر وي چې وشي کولی دا حقیقت موږ ته بیان کړي، او دا پیام ورته د یوې روښنایۍ په توګه د خالق لخوا نازل شوی دی. دا خالق باید هماغه الله متعال اوسي، نو د همدې امله فکر کوم وخت یې رسیدلی چې اقرار وکړي. لدی و رخوا ستاسو د پوستکي هر انچ د یو خاص کشوالي او مقاومت درلودونکی دی. ستاسو هغې غړي ته په کتو سره د بیلګې په ډول ستاسو د ګوتو بندونه ډیر توپیر لري نسبت ستاسو د ګوتو پوستکي ته. نه یوازې ظاهرا بلکې خواص او عمل کرد یې هم توپیر لري. د ګوتو نوکې مو بیا ډیرې حساسه دي، دومره حساسې چې کولی شي ډیره کوچنۍ د خاورو ذره هم ورباندې حس کوي، او دا د ګوتو د بندونو لپاره بیا امکان نه لري. او یا هم مهمه یوه بله ځانګړتیا ستاسو د ګوتو د نوکو دا ده چې هغوی د یو ځانګړې نمونې په شکل دي چې جوړه نه لري. دا یعنې د 2.5 میلیونو خلکو ترمنځ چې په ځمکه کې دي د هیچا د ګوتو نښې ستاسو په څیر نشي کېدی. یا په بل عبارت ستاسو هویت ستاسو د ګوتو په نښو کې ځای په ځای شوی دی، دقیقا د بارکوډ سیستم په څیر چې د تولیداتو د پیژندلو لپاره کار کوي. د ګوتو اثر د خلکو د پیژندلو لپاره کاریږي، په ځانګړي ډول چینایي پیښو کې. دا حقیقت په 19مه پیړۍ کې کشف شو، اما قرآن کریم یې په اړه څوارلس کاله پخوا ویلي دي، چیرته چې الله تعالی فرمایي: دا چې بیدینه خلک د انسان د بیا ژوندي کېدو خبره ردوي، نو الله تعالی فرمایي چې موږ آن ځواک لرو چې د انسان هویت د هغوی د ګوتو د نښو په جوړېدو سره بیرته لومړي حالت ته راستون کړو. د قیامت په ورځ قسم، او قسم په زرزانش کوونکو نفس باندې چې دا کتاب حق ده. آیا انسان فکر کوي چې موږ به یې هډوکي راجمع نه کړو؟ هو، موږ آن ځواکمن یو چې د ګوتو نښو یې هم د هماغه خپلو په څیر را پیدا کړو.